بسم الله الرحمن الرحيم. انتهاء قابل قدر والاحترام معزز السامعين. جملګر سوال کوي چې هغه وختونه دا کوم دي چې په هغه کې مونځ کول ممنوع دي؟ الجواب وبالله التوفیق. معزز هغه وختونه چې په هغه کې مونځ کول ممنوع دي هغه درې وختونه دي. په هغه کې یو وخت هغه عین طلوع آفتاب ده، یعنې چې کله سورج رخیږي په دغه ټیم کې مونځ کول د انسان دپاره ممنوع دي. دویم نمبر وخت دا ټیک زوال په وخت کې، یعنې کله دغه سورج بالکل اسمان په منځ کې ودرېږي په دغه ټیم یعنې زوال په ټیم کې مونځ کول دا هم ممنوع دي. او دریم وخت دا چې کله سورج ډوبېږي مغرب طرف ته په دې ټیم کې هم مونځ کول انسان دپاره دا ممنوع دي. ولیکن دومره ده چې که چېرې یو کس مازدیګر مونځ نه وي کړی، یعنې عصر مونځ کوم دا مازدیګر ولا مونځ دا څومره پرې انسان نه وي کړی، نو انسان د سورج ډوبېدنې پرې دغه مازدیګر مونځ کوی شي. که چېرې مازدیګر مونځ یې وکړلو، د دې مازدیګر لمانځه نه بعد کې بیا بل لمونځ یعنې نوافل وغیره دا بیا په دې وخت کې د سورج ډوبېدنې پرې په دغه ټیم کې دا بیا ممنوع دي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.